अस्सलाम वालेकुम मशरानो कशरानो दा तासु खो गुरूर मोहम्मद इब्राहिम तासु सरा मुखातिब दे چې دا ظالمانو په بریک شي د تاسو سره یوه روبایي شیر کوي چې انشاءالله خوښه به مو شي او دعا کوي چې ظالمان مو دا کام او د ملک نه الله په خپله خدایي سره فنا کړي او زمونږ تاسو ښکلی ژوند نصیب شي او تبلیغ کوئ ښې چارې کوئ لمنځونه اودسونه کوئ ګورئ دا وخت تېرېږي د باد په مثال دی لکه څنګه چې هوا ده تېرېږي دا بیا بیرته نه راځي نن ورځ سبا لا نه راځي او شپې چې څومره دا سوچ کوئ چې ما څومره ګټه او څومره نقصان وکړل الله دا زمونږ د تاسو په حال رحم وکړي ظالمان به دې بیا پښېږدي په مارۍ ظالمان به دې بیا پښېږدي په مارۍ چې غریب یې تېروي په تا خورۍ چې غریب یې تېروي په تا خورۍ که غریب سره چاکو یې هم مونده کړو همیش پولیس نه دی جار شو که غریب سره چاکو یې هم مونده کړو ګرځوي یې په تڼا په کچارۍ ګرځوي یې په تڼا په کچارۍ افسران خانان مالدار خپلې مزې کړي خپل په محلي نقشه سملي او کونډې رنډې چې کیما دوکان پښې تاڼو کې راګړ دره چې کیما دو چاپل یې نه وي افسران خانان مالدار خپلې مزې کړي اور بلیږي د غریب په کپارۍ اور بلیږي د غریب په کپارۍ د پښتو دستور هر چا ځنې هیر شوی هغه پښتو نشته چې په یو کورو غام و ټول کلی و ژړل سره د پښتو دستور هر چا ځنې هیر شوی قدر نشته د ځوانۍ او د پیرۍ قدر نشته د ځوانۍ او د پیرۍ په خیرات په صدقه یې کور ړنګېږي په خیرات په صدقه یې کور ړنګېږي سر نه تېر وي په کنجر او په کنجرۍ سر نه تېر وي په کنجرۍ او په کنجر او په کنجرۍ خیالي ته هم مساحل یې به ایمان یې خیالي ته هم مساحل یې به ایمان یې ګورئ شاعري داسې وي چې شاعرونو وایي چې ځینې شعر مثال خپل ځون ته څوک نه وایي که نه زه اول خپل ځون ته وایم بیا نه پاسته بل ته وایم اول دا په خپل ځون باندې جنت الله راکړي خپل ځون ته دا وکړه بیا نور عالم ته ولیکم خیالي ته هم مساحل یې به ایمان یې کړې امیر په څنګ کې غږ لکه توری کړې امیر په څنګ کې غږ لکه توری مو د الله دا سکونه مو د امیر تمه چیرې نه دو کړي انشاءالله مو د الله تمه لرلی دو ټول عمر د الله لمن مې نیولې دو د پیغمبر اسلام لیار او چې کیما دو کنه دغه مو اختیار کړی دو او د چا تمه مې نه دو لرلی خو په اشغار شه داسې اشغار روشي چې هغه د شیر سره سامون خوري او جزا ول خپل ځون ته نصیحت نه کوي بل ته زسو وکړه کنه مو په بل چا باندې سار وکړو شاد او آباد مو غوړو مننه ملګرو دعا کې مې یاد لرئ خفګان نه لرئ